السلام علیکم مینوالو اندلیب یم د اندلیب پښتو ټي وي نه د ناصر کیمرامین سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوم. ناصر د کور کې رنګونه کوي. ناصر زموږ بچی دی، تاسو لیدلی دی ما په ویډیوګانو کې، او کور کې رنګونه کوي. ډېر ښه استادان یې راوستي دي د رنګ. زه هم غرض یو ما خپله حجره به رنګ کوم، نو ده وي ته راشه راځئ دا کار به مو وګورئ. دې خو ډېر متاثره کړم، ډېر زیات مې خوښ کړه. تاسو ته هم ښایو، دغه کور هم درته ښایو، د ناصر د چاردیوالي درته ښایو. بیا دننه دی کوم ډیزاینونه کړي دي، کوم چتې کوم ګلونه جوړ کړي دي، یا دننه کمرې ډېرې ښایسته جوړې کړي دي. راشئ چې بوځم ورته چې وګورئ. وګورئ کتونکو، د اسمان په شانتي ستوري او د اسمان په شانتي رنګ ډېر ښایسته جوړ کړي دي، ډېر مزېدار یې جوړ کړي دي، ډېره خواري کوي. دغه واړه واړه هلکان دي د شوي اډې نه د بندو اوبو دي او دلته راغلي دي. دوی سره هم دوه خبرې کوو، تپوس ترې نه کوو چې دوی کم کم ځای رنګونه کړي دي، او دا دومره جادوګرې ګوتې دي، دومره ښکلي ګوتې دي، دومره ښه ډېر ښکلی کار کوي. د دوی سره کم یو پکې را سره خبرې کوي. دی پکې راوړئ دغه ټکي کوي، په دغه تورو هغو کې سپین ټکي کوي، په کومه طریقې کوي. لږ رنګي ګورئ کتونکو، دا د دوی د لاسو هغه صفایي ده، هغه طریقه ده. دا که مونږ کوو نو مونږ به پرې لا نور رنګ ټول خراب کړو. دوی صرف په دغې باندې ده. وګوره په ټټو ولاړ دي، او هر سړی په خپل کار کې ښه ماهر وي. کېنه بچې دي لږ کېنه. نوم څه دی؟ عزیر. څومره وخت دی بچې رنګونه کوي؟ ها، غټ غټ کارونه کوي. او په څه حساب کوئ؟ په دیاړی کوئ، په ټیکه کوئ، رنګ به تاسو راړئ، مالک په راړي، څه حساب باندې کوئ؟ په ټیکه باندې هم کوو، چې په دیاړی هم کوو، په پټواری هم کوو، میټیریل هم کوو. ښه خپل خپل ریټ پیدا کړي. ما له بو کوي رنګو زمونږ حجرې ته به انشاءالله راځئ، خلکو ته به ښیم، حجره به ښکلې کوو، په کې ویډیوګانې کوو. نو انشاءالله هلته به راځئ. ما ستاسو کار ولیده، زه هم ډېر متاثره کړم. ډېر ښایسته دی، ډېر ښکلی دی. کتونکو تاسو ولیده. بل ته راسئ لږ. تاسو نوم دی بچې؟ ګلرحمان یې کیمرې سره وګوره. څنګه یې ما پېژنې؟ ویډیو مینو کې چې د مخې نه راغلی یم. بس زه خو هم غرضي یم چې ما له به حجره رنګوي، او ناصر دې دا خو کور ډېر زیات ښکلی کړو. الله دې پکې د دوی ته خوشحالۍ نصیب کړي. او ډېره مننه ستاسو هم کوم. انشاءالله زمونږ ځای ته به راځئ، هلته به ویډیوګانې کوو، ګپونه به لګوو، حجره به ښکلې کوو که خیر وي، ښه مزېدار رنګونه به پکې کوو. سرکاري کار هم چې ته کړی دی حکومت یا هغې کې به پیسې ډېرې ډېرې دي هغه کوي که نه. بس الله هم لره. الله دې داسې خلک ډېر کړي ستاسو دا کار چې دی که نه، دا عربیان کم خلک چې چولې خرڅوي، پکوړې خرڅوي، نو دې ته زمونږ خلک په سپک نظر ګوري. عربیان دې کار ته ډېر په دروند نظر ګوري. هغه وایي دی رزق خلکو ته رسوي. ستاسو کار چې دی دا ښکلی کار دی. تاسو خلکو له حجرې ښکلې کوئ، خلکو له بیجکونه ښکلې کوئ، خلکو له دیرې ښکلې کوئ، کورونه وله ښکلې کوئ. نو دا ښه کار دی، په دې فخر کوئ. ډېره مننه. لږ دلته نږدې شئ، دا وګورئ کتونکو، 4 کسان دي، یو پکې په جونې دی راکړه، په جونې ما خواته راشئ. دا وګوره، دا دوی 15 کسان دي، او ناصر دې د کار کوي. الله دې لري. ستاسو نوم دی؟ ما څومره وخت دوی سره یې؟ وایي ټکی دي کله کله ډب درد که نه، چې سلجي وکړي یا څه خراب را خراب کړي، نو اوس هم ورته وکړي که نه. دا د دې لپاره کوي چې وایي ته کار زده کړې. ښه، تاسو څوک څه ویل غواړئ، څه خبره کول غواړئ؟ زما کتونکي هم ویني، زما کتونکو ته څه خبره کول غواړئ، خپله خبره وکړئ. سلام ورته کوو. مسافرانو ویني ما سره ډېر مسافر دي، ډېر هغوی دپاره لیکي. ډېره مننه چې دومره راغلی یم، ډېره شکریه ادا کوم. زه خو به راتلم، ما ته ناصر ویلي وو راځه زما بچی دی ناصر، او په مونږ ډېر مین دی. ناصر خو زموږ ورور دی، او ډېر مخکې نه مو سره ګپ شپ کوي. ده ما ته ډېر مخکې نه ویلي وو چې کار مار به کوم. ما ورته ویل چې سړی مې چې کوو به انشاءالله کار به کوو، مار مار پرېږده او کار به کوو انشاءالله. او ډېر کارونه به کوو انشاءالله. نور کارونه به درنه کوو. زموږ ځای کې کار وکړئ که نه، نو ډېر خلک به وګوري انشاءالله. ته خو باور وم. اندلیب صاحب دا زما راشه که نه، ما خواته راشه. څه نوم دی د ده؟ ایاز په دوبۍ کې مسافر دی، د ناصر رور دی، نن سبا راغلی دی. زما ویډیوګانې ګورې دوبۍ کې، د کلي رنګونه راته ښیم، کله ګاڼی او کله رباق او کله څه او کله څه که نه.
منډای ته خیم غمونه جنازې میلې قربانۍ اخترونه که نه ګورې هلته بیا ډېر خوند کوي نن سبا یې چوټي ده زما کتونکي دې ویني څه وایي ورته سلامونه ورته کوو خپل ملګري ستا موبایل کې تا ګوري زما ملګري ټول تاسو سره هغوی ستاسو پیج یې لایک کړی دی هغوی ټول ګوري تا ویني دي هغوی ته سلامونه وکړه نور څه خبره کول غواړې نو وکړه څه نوم دی تاج بادر د بونیر دی او دلته صوابی کې اوسي که نه کور دی اغوستی دی دا د صوابی خلکو ته ووایم او ټولې دنیا ته په فخر دا خبره کوم چې یو سړی د دیر نه د باجوړ نه د بونیر نه د ډېره اسماعیل خان د بل ځای نه دې صوابی ته راغی او یو میاشت یې دې صوابی کې تېره کړه نو په لرګو به یې وباسې خوا به نه وځي ډېر پښتانه خلک دی ډېر نام خلک دی او زما ټول پیج ملګرو ته دې ته زما طرف نه ډېر ډېر سلام او ډېر تاج بادر نوم دی تاج بادر خان دلته داسې محسوسېږي چې بله ضلع کې بیا بل دی لکه زما لکه خپل لکه پیدایشي ضلع کې څومره وخت وشي دلته دي زما تقریبا یو نیم کال کې داسې څه مسله څه راغلې ده راغلی او ډېر ډېره مننه کوم ډېره مننه د ټولو کتونکو مننه کوم کلیپ رانه اوږدېږي اوس اوږده کلیپونه خلک نه ګوري بخښنه غواړم دغه کار وګورئ تاسو یو کس ما ته خپل نمبر ووایي راشي د کوم نمبر راته وایي نمبر ستاسو کوم یو دی 0315 0315 1439 1439 514 514 یو ځل بیا وایي 0315 1439 1439 514 514 کتونکو دغه که څوک خپل کورونه خپلې حجرې خپلې دفترې خپلې مارکیټ ښکلې کول غواړئ نو په دغې نمبر به دی سره رابطه وکړئ ما سره نه ډېره مننه په لوی الله سپارم د الله په امان